وای د رزق په حواله سره ډیر پریشان یم. رزق مې نه پر لسمیږي، دکان سٹارټ کم هغه برته خراب سي، بل کاروبار سٹارټ کم هغه بیا خراب سي، یوه مې هم نه پر لسمیږي، یوه مې هم نه دوی کېږي. د دې دپاره چې شي وکړم یو داسې وظیفه، یو داسې عمل چې کوم دی هغه راوښیه چې زه د دې دپاره یو داسې عمل چې دی، داسې یو ذکر چې دی هغه وکړم چې الله تعالی ماته بس د غیب سر رزق چې کوم دی هغه راسد کړي، الله تعالی د غیب د خزانو څخه ماته روزي چې دی هغه راکړي. نو د دې دپاره یو داسې عمل نوٹ کړئ، وایه اورئ. بسم الله الرحمن الرحيم. يا الله يا أول، يا الله يا آخر، يا الله يا ظاهر، يا الله يا باطن. بیا واوري. يا الله يا أول، يا الله يا آخر، يا الله يا ظاهر، يا الله يا باطن. دا د روزي د پاره هم هغه روزي کوم روزي د غیب د خزانو څخه الله تعالی و تا ته روزي در شروع کی چې ته دغه ذکر چې کوم دی هغه شروع کی، دغه کوشش وکړه یا سلور سار سلور ماښام یې وایه، په اول اخر کې چې دی درود شریف چې دی هغه ورسره وایه. دغه چې کوم دی هغه عمل، په دې عمل سره به انشاءالله الله تعالی روزي د غیب د خزانو څخه در شروع کی. ستا به فکر و ګمان به دې نه وي چې دا د کومه خاصه زما دا کاروبار و لین و ژوند و زندګي چې د هغه ښایسته الله رب العالمین چې کوم دی هغه پر لاسیت کړه. بیا واورئ. یا الله یا اول، یا الله یا آخر، یا الله یا ظاهر، یا الله یا باطن. څلور توري دي د الله نومانو سره دي. یا الله